تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا وابو تكيد بس كده سورة فرقان ما کی سورة تے تاسوی دوی کان سورة فرقان ما کی سورة او دی سورة یاسین نا رس دے پنزول کی انگلستان سورة دے پنصحف کی جو اصل وقتم پنزول کی دعوة دا سورة ما فی شرف البرکات انزلس دلائل عقلی ذکر کئی او دلیل نقلی او تقریبا وہ شبہات تی دو مشرکین و داغی جوابون دی پا دی صورت مرک کی صورت کی ہم داغا مسئلہ دا توحید و پا تفسیر سرا اللہ اِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَوَاتِ وَالْأَرْضِ قَدْ يَعْلَمُ مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ وَيَوْمَ يُرْجَعُونَ إِلَيْهِ فَيُنَا بِمُعَامِلْ وَاللَّهِ بِكُلِ شَيْءٍ عَلِيمٍ او دارنگی پا مرک کی صورت کی اغا قواعد و فکرم قواعد سرا دفع دفع شعور آزی ادارنگی اغا عداب و او احکام چلور ذکر کرو نو پا دیو صورت کی دغا سی بیر تا چکنی نو مسئلہ دو توحید طرف تا دغا کئی را تبارک اللذی نزل فرقان اللہ دهی برکتون خواهن دی غزا چی نزل فرقان نازل کری اللہ جل شانهو اغا حق و باطل بلون کی کتاب برکت کسرت الخیر توی زیادت خیر توی تبارک معنی دادا چی هر خیر چی زیادی بی ای تزاید خیر ہو و تکاثرا یا تزايدا عن كل شيء يا وتعالى عنه في صفاته من افعاله نداد تعظيم كلمه دا مداري کوئی چې کم ځای کې چې تبارک د الله په صفات کې ذکر شي نو مراد چې تعظيم دي د برکتونو خاوند دی هغه ذات چې نازل کړی قران نو قران را لګلې د پاره د برکت روحاني د انسان دوه قسمه برکت الله په انسان کې چولې یو دې جسمانی برکت چا د ظاهري وي یو دې روحاني برکت چا د روح تربيت ته او هغه کې په قران سره وای تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده سره پاره دې کونا دې پاره حکمت د نزول د قران دا دی چې شی د پاره د عالمین وي روان کې هغه ذات چې دغه په اختیار کې دی په چې د اسمانونو د زمکې نه دی نیولې ځان د پاره ولدن زامن ولم يكن له نشت الله دو پارا شریک و حصہ دار پا باچهی کی پیدا کری هر شی فقط درو تقدیرا اندازه کری اندازه کولو سرا خلق نیسی غید الله ننور مددگاران ندی پیدا کری جو حص شی لرا او دا پا خپل مخلوق دی مالک ندی رخ پزان دو پارا ند زرار و ند نفی او ند مالک دی دو مرگ و ند جند و ند پرتکول و پاس دو مرگا اعتراضون شبهات دو مشرکین و دیزن وقال اللذین کفرو ویل بلی کافرو این حاضا الا افکن نجد قرآن مگر دروغ افتراه چه دزان نجو کڑے شدید چیز تزوی افک وی افک وعانو کمک کڑے علیه دو دی پجوڑا ولو چی نور قومنو یکن دال جو پظلم سرا دروغ سرا دویم اعتراض ویل با جو اصا جلو ولین قرآن دزان نجو کڑے پخانی خلقو کسی دی افسانی دی لکلی دی پاکپلا فیت تم را دا بیان ولی شپدی باندی بکر تم و اسیلا سرا ما خان و یا دا نازل کړی هغه ذات چې هغه پوهیږي په پټو څیزونو باندې آسمانو نظمګۍ باندې یقینا الله پاک بخښم کې مهربانه دی درېم اعتراض وقالو دی بای ما جهاز رسولی څه چلې دی پیغمبر لرا ډوډۍ خوري او بازار کې ګرځي لولا انزل الیه
ولنا نازل ولي شي په دې باندې ملکون فرشتہ د برنا او شي باندې سره روان کې کومک فرشتہ اوس کومک ولي نه کوي یا جو ورزول شي په دې باندې خزاني ور کړی شي خزاني او تكون لو جنت دنیاوی دې په اړه باغونه یا کول مینا چې هغه نه خوراو چې هغه غریب دې وقال الظالمون دا ضرورم اعتراض ویل با ظالمانو تاسو ته به نه مګا دا سړی چې هغه باندې جادو شویل و نه دې وګوره جواب رسول الله کوي انظر وګورا سره کوم بیانې تا د پاره د مثالونه گمراه شول طاقت نه لري لاله تراترو تبارک الذی د سورت نفی شرف البرکات داوا او دری زله دا ذکر کوي په شروع کې هم په دې ځکه هم په اخر کې هم د برکتونو مالک دی هغه ذات چې د خدای خوخه او بغرزه تا د پاره پیدا بږي تا د پاره غره دي نه جنتونه یا ان شاء الله د خدای خوخه وا یقینا جلاله پیدا کړی تا د پاره غره دي نه جنتونه باغونه نه د جنت یاری بیلان دی نهرونا بیا جلل کا قصورا پیدا کئی بتا دا پارا خلا و بنگلی بلکی دیو درو نسبت کئی پا قیامت بانی یاو تیر کڑی آگا چاہ دا پا جی درو نسبت کئی پا قیامت بانی صحیح را سوزن کی عذاب بلغور ازار را تم کلچ دا جانو گئی نجول را دلری نا سمیو لا تغیوزن و بوری دا گیر پارا غصا آواز دا غصی دارنگی آنار دا خرو و ازا القو کلچ و غرزولشی مناد لی جهنم نمکان ازای قنطنگ زیتا مقارنین پدا شاجی تردیلی دا و هنا لکا سبورا غالی با دا غواکی حلاکت آواز بکی حلاکت تا ایا اللہ منگا مرکی دا سی بوئی لا تا دل یوم سبورا واحدا آواز مکوی نن روزی سبورا واحدا یو حلاکت تا نو غاڑی یو حلاکت بلکی او غاڑی دیر حلاکتونا یو حلاکت خونا دیگا دیر شی قولوا يا ذلك خير ويا دا غرزه کی جنت ہمیشہ پاد کی دل چوا دا پرشی پرزگارو سرا کان اللہ جزاء و ما شرا دا بجود پر جزاء دان کی ورتلو زئی شرا جود پر پدی سچ جو غانی ہم شبی دا دخدا پاک کنی ز وعدہ دا مسئولا سوال کرے شو مختل شو پر کرے شو و یوم یشرهم او دا شروز برا شرا جمع و دل را غسل دا چ دیو بندگی کرے دل اللہ نہ او بو یا اللہ پاک انتم ازللتم عبادی دی مشرانو تا دی آلیهو تا بوئی خدایانو تا چی دیو چا عبادت کرده یا تاسو گمرا کرده زمان بندگان چی دا دی کنا دیو پا خپل اللہ رو رکا کرده خپل گمرا دی که تاسو گمرا کرده اگوی بای سبحانکا پاگیر تال رای اللہ ما کانو یعن بغی لنا ندی مناسی مند پا چونی سغیستان مددگاران یا دوستان لیکن تا ولد سکت دنیا ور کرده مزید دنیا ور کرده او دیو تا هم آدارنگی دیو پلارانی کتا تر دیو پروش دیو ارکڑ استادینا او دی دا قوم حلاک شوی یکنان درو نسبت کئی دا غا پیر آلیها دا استاس خدایان بتا سا درو جن ہوئی فا آغا خبرو چی تا سوینا کئی طاقن نلری دار دیو صرفن دار اولو دازاب وانر کمان کولو اما یزلی منکم چاہ چی ظلم کڑی تا سنا نزی قومن باوت سکو دیل رازاب لوی وما ارسلنا قبل لکن من المرسلین ما نجل گلیستا نمخ کی د پیغمبرانو نه الا انهم لا ياكلون الطعام مگر جو بډوډې خوللا هغه دا اعتراض چې دا څنګه پیغمبر دی چې دې ډوډې خویا بازار کې ګرځي د خپل ضرورتو تر افکولو لپاره یا د دعوت تبلیغ لپاره بازار کې ګرځیدل دا څنګه روا خو نه دی بشر چې بشري تقاضا به پوره کوي او د تقاضا د پوره کول یو صورت داري تجارت او تجارت چې کمجنو بازار کې کیږي الا انهم الله دا جواب کوي یقینا جو چې دې ډوړې بفړلا او بازار کې وګرځیدل وجالنا بعضکم لباز فتنه ګرځولې دې ما بعض بعض پر امتحان صبر کولې شي کنه شي لګا اتاس بیرون زمانه اے لک صبر هو کوي اتاس بیرون اے لک صبر هو کوي وکان ربک بصیر واستال رب چې دې اغلی دن کړي بل اعتراض دی اوسه د مشرکانو وقال الذين لا يرجون ويل با کسانو چې هغه نه ریږي زما د ملاقات نه لا ير امید نه ساتي یقین نه ساتي زما په ملاقات باندې ولی نه ناز لیګل علینا الملائکه ته کوم باندې ملائکه یا بوینو الله پاک یقینا دیو مشروطی وکړه په خپل نفسونو باندې واته وته ان کبیرا ازیاتې وکړه سرکشو په پړې لوی سرکشي کول سره سره وګړو د الله د دین نه او ډېر لوی سرکشي کول سره جو ملائکه واری خو ملائکه برازی کنه یوم اور چرون ملائکه ته جوی ملائکه لرا لا بشرا یوم اجل المجرمین نشته خوشالی په دغه ورځ د مجرمانو مشرکانو د پاره و یقولون او بو اذا ما فرشتي او د ملائکه څه بووی حجرن محجورا حرام دی پتا سبان دی بشارت او زیر در کول حرام کول سرا حجرن حرام دی محجورا محرمن اي حرامن محرمن عليكم البشرى والجنة والغفران كبير وي تاسبان جنتهم حرام دي تاسبان زيرهم حرام دي مغفرتهم حرام دي يا بوي دا كافران زمين راجو دي كافروتا
وبوی دا کافرانا حجرم محجورا پنارا که منتا پنارا کولو سرا ددی عذابنا مساته سوال بوتاو کی چا تا بسوال کئی نا دی ملائکو تا بوئی دا کم چه سا استون کی ملائک دی کنا دیو تا بدا سوال کئی چا حجرم محجورا پناغوارو پناغوختلو سرا یا قرونه کی زمیر یا ملائکو تراجو دی نو بیاو حرام دی دربانی حرام ایا چې نو حجره ماجره ک کافرانو ته زمي راځي شي کولونه کی مانا داري چې پناه غواړو پناه غوښتلو سره الله یې مونږه کس وکړه هغه چې زموږه چې دی عمل کړی دی مینا باندې حرام عمل چوي او بغزو غلره ګرد غبار خورور اصحاب الجنه جنت جان پتا کول دی غره دی مستقرند پاتې کیدو پځي کی واسنو مقیل د خسته دی پرې د مزای کی مقیل د ګرمي د خوب زی توای مراد چې نه د مزای دی حال تا خودش خوب نیسته ده چه خوب بکه قلار جنتی ولی خوب دستو مانه شده او جنتی استو مانه کی خونه کنه و احسن و مقیلا نمطلب داره چه دیر کلی زی بایی در دمیزه زلن زلیلا و یو ما تشقق مطلب دمه دمه دم نده چه دی بسترین و دمه کی و مطلب داره سراسرین دقشند سکون آرام ده مقیل نمراد آرامگا اور مقیل امراد دمزه پختو کیو دا دمزه وای فارسی کیو دا آرامگا وای مقیل اصل کی قیلولی نه ماخوذ دی ظرف دی زید قیلولی او کنایه شو دا آرامگا دا شروز براشی تشقق السما بالغمامی چیر بشی دا اسمان وریدو سرا ونو جل ملائک تو راکوز بگلیش ملائک پر کو کوزول سرا باچے پدا غرز درشتینه باچے د الله د پاره دی وکان یو مندا غرز د تو کافرانو باندې دی سخت د شی ورز براشی از ظالم الله یا دی هی چک بلګی مطلق ظالما دو الله سن باندې زګی چلا سن سرا دی بدعت کړی دی لا سن سرا دی د محمد رسول الله خلاف کړی دی زګی نسبت لا سن تو ک یو م یاز ظالم الله یا دی وی بای افسوس مال را کاش مانی ولی پیامبر صلی اللہ علیہ وسلم سر اللہ را رقبہ ابن امیم رویی تی اوزالو دوڑی کڑی را پیامبر صلی اللہ علیہ وسلم دعوت تر آگئے چه ما تارا دوڑی کڑی راشا اگووی چه تا کلمہ کنی ویلی نوزستا دوڑی نوخرم اگو کلمہ از خواستان شیئی ہو بوائی ما نو کلمہ ویلی جوویل ابو جال خوالا ور آگئے ابو جال وی چیز خبرشن تا کلمہ ویلی دا که کلمہ دی ویلی نوستا دوڑی را منی حرام دے اگوی چه انکار بتی حکم کنی سانا خبر دا سبو حکم انکار بو حکم بیرتا چکم دینا مرتد شو بیرتا منکر شو آغا عقبہ ابن امروی تو چه پیانبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا پا بدر کی چکر لاستللے حلالی کر لاستللے داغا ظالم دے او پیانبر صلی اللہ علیہ وسلم چه کل دیا لالو نو داغا وقت کی او تویلے چه من لیسی بیتی از ما شمان دو چکی پیانبر صلی اللہ علیہ وسلم تویلہ لیسی بیتی کننار استاد ما شمان دو پارا غور دے غور تدک داغا غم مڑے دو ما شمان پر زان غم کرا تو سوشی غم کئی دو ما شمان نو آغا ظالم دے از ظالمو علایه دی ظالم څوک شو مشرک ظالم څوک شو د محمد رسول الله چې کوم دینو دغه خلاف کوونکی سنت یا ویلتا ای افسوس مال را لې تنی لا متخذ کاش ما نه نیولې فلان ان خلیلا فلانی سره زما دوست نه وې خپلانی څوک دی یا ابو جال یا عبید نه خلاف یا امیه نه خلاف لقد ازلنا یکرن زب مرا کړي ما د قران نه د دین نه بعد جانې پس دا غنه چې راغلی ما ته وکانه شیطان دی شیطان انسان لپاره خذولا شرمون کې خزول خلق د انسانانو نمونه څه دی خزول خزول شیطان انسان د پاره خزول له خزول دا معنا یو وعده وکي د سره چې زه بس کوم تا سره کومه کومه مالګه بیا به سره کومه کله چې مقراشن او پشاشن هغه د خزول وای شرمون کې او وای پیغمبر په د قیامت کې یا ربي از ما ربا ان قوم یقینا دا زما قوم چې کوم دی اتخذوا هذا القران ماجورا قوم مراد دل زده مکی مشکان قوم مراد مطلق چکم دینو مسیحان ای زما ربا اگا کم امت دعوت کی کنا ای ربا زده زما قوم زما دی امت اتخذوا هذا القران ماجورا ان جو کلو نیولیو دا قرآن ماجوران متروک پریخو دلشوه حافظ ابن کسیر وی دا قرآن هجر داده هجران دا قرآن داده چی سره پا قرآن من ایمان نروڑی چه نروڑی؟ اول بنیادی خدا دی چې قران باندې ایمان نه راوړي دویم هجران داري چې سړی چې غندنو په دې قران باندې ځان نه پوي کوي ځان نه پوي کوي دریم هجران د قران دام دی سړی چې غندنو ځان پوي کوي خو عمل پرې نه کوي څه نه کوي عمل پرې نه کوي او دا نه کې هجران د قران دام دی چې عمل که په خپل کوي خو بل چاته خینا بل چاته نه خي
دی هجران دو قرآن دام دی چه دی قانون نگانی دی لرا لکه پا دی عمل نکی دا اللہ جل شانهو پا دو قرآن نا دا بلچا قواعد و زوابیت مخی کئی دام دا غل چکننو هجران دی نور چا خبری لکه اللہ وشو دارنگی اشعار شو دارنگی چکننو دا نور چانه چکم اغا اخستی شوی قواعد دی پا اغا عمل کول شو نو کله چه او سره پا دی پینزو اصول دو قرآن عملونه کی نو اغا ورز قیامت کی دی پیانبر اسلام لاس او دا دی گریوانا علو یعظو بالله ایمان نرود یو زان نپو یکی دوا عمل نکی دری بلچه دا خیلی نسلور او پینزم دی دی قائم کولو کوشش نکی قائم کول دو قرآن سو شده چه قانون جور کی بزان بانی تطبیق کی دا پینز خبری چه نی نو آغا محجور ده دا قرنگی من گرزولی هر نی پیانبر دا پا دشمنان دا مشرکانو نا وکفا دی ربی که بس دی رب ستاوادیانا لا خودون که نسیرا کمک کون که وقال اللذین کفرو دا بل اعتراض دی مشرکانو ویل بلی کافران ووجی نازلی گی پدی بانی قرآن یوزلا دا قرنگی زبیا بیا لگ لگ نازل او مانی رسابی دا بی فوادا دی دا پاچی کلک کمان پدی سرا سیناستا زرستا ورد تلنه وزاحت کرده دی ما دیل دا وزاحت کولو سرا ورد تلنه وزاحت کرده ما دی کتاب وزاحت سرا سمانو لگ لگ پا با موقع مقصرا ضرورت مطابق دا قرآن را لگم دی دا پاچی یوخ وزاحت راشی ابل دا دی جستا دا ضرورت تجکنن تثبوت راشی دو مقصد شده دی ولی یو ذل نرازی اعتراضو الله یو ذل چکم دینا ما دی دا پار نجرا لگلی لینو سب بی طبیح فواد کورت تلنا و ترکیلا ولا یاتون کراتلن گیدی بی مسلن پی یو شبا سرا ناشنا اعتراض سرا الا جنا کم کراتل کو بالحقی تو صحیح جواب سرا آخب وزاحت آخب بیان سرا اللہ جنا کسان جراو نولی شلاو جو این پڑمخ جهنم تولای کدا خلق شر رو مکان دیر بار دی پزایی که وزن لو سبیل آدیر غد گمران دی اوز دلیل نقلی یکنن ما هر کده موسیٰ اسلام تا کتاب و جال نام آهو ما گرزولی آغا سرا و رو داوی هارون اسلام وزیر آمون وی چلار چه یک غمتا چهو تقزیب کده ما پایاتون من یکنن تبا کده ما آغا تبا کلو سرا اجمالی قصه تفصیل بروز تو رازی مختیر شویده قوم دنو علی اسلام کل چاہو دروگ جن کل پیغمبران ما غر کل طول و جان نام دن ناسی آتن خلق دو پارمی عبرت کل و آتن نالی ظالمین عذابان علی ما تیرکر ما ظالمان دو پار عذابان علی ما عذاب دردون کی آدیان دی قسم دیان دی که اصحاب الرس دی اصحاب الرس چکم دنو چوک دی بعض وی چکم دنو دا شعیب علیہ السلام امتیان دی شعیب علیہ السلام دیوتا پیغمبر رلی گلیو او چو گوی چکم دینو نا اصحاب الرس دا دا یهودا دا نسل نا دا یو پیغمبر امتیان دی وی او چو گوی چه نا حنزلہ ابن صفان امتیان دی چو گوی چه نا وی دا اغا چوک دی چه حبیب نجار وجلیو اغا انتاکیا والا ندی انتاکیا والا اغا خلق دیو تا اصحاب الرس وی پیغمبر وجلی کوی تا غزولی دی او دا غا تام چکم دینو اصحاب الرس وی رس از کچا کوی تا وی و قرون بین ذالک در پیړو خلک داغه په میس کې وکول نن دا ټول ما بیان کړی مثالونه دا وي وکول نن ټول چې کوم دي تبرنا تدبیر ما تباغه تبا کول سره ولقد طول القريه التي امترت یکران جو تر راتل کوي زی راضی على القريه چې په هغه کلی باندې امترت ما ترسوي چا غوي باندې باران شوی او بد باران اولم یکونو یا رو نهای جود اینینا بل کانو لار جونن شورا بلکی دا خلق امید نساتی دا پرتگی دلو پاس دا مرگا ویزار راو که کلچوینی دا خلق تا این تغیزون که اللہ حضوانی نیسی تا پوری مگر توقی احاز اللہ جو داوی چه اداغ سڑه دی چه لگلی اللہ پا پیغمبر یقینا قریبو چه دی منگا بیلار کولو اڑاولو انا آلیا جنو اخ پلو خدایانونا کچه دا منگ لک شوی نوی پدی باندی قابو چه زمون زیارتو نخرابو لو زر دی چه دیو پو پوی بشی کل چه عذاب وینی چه چو گمرا بای دلاری نا ایا تانی دلی لاغ سڑه چه نولی دی اخ پل خواهشاتو نخدای اخ پل خواهشاتو چه خدای ویدا سڑه دلی دلی چه تا ایا تا اغیر پارا وقدار رزی موار که دلی شی نشی که دلی ایا تا گمان که چه اکثر خلق آوری یا عقل کئی نجی دا مگر پشان در انگرو دی بلکی دا غنم گمرا دی غنم قم اقل لی بل دلیل عقلی دا او زواجر شو تغیفات او سخلی دلائل علام ترا تنگولی لا ربی کد اللہ جل شان و قدرت تا کیف اما دا زلال سنگ غنو ولی دی دا سوری سبا خطل نروس تنو خطو پوریش دا کم سوری دی کنا دغا مد زلال سبا دا خطو نروا اخلا ترکم آتا پوری نور خطو پوری یا واخلا دا طولش پس سوری سوری دی ولو شاء کچه تد اللہ خو خوی لجال او ساگینا دا با پزیر او درولی وی او بیا ما گر زولی نور پدی بانی دلیل راه نمائی کون که سوری دنور پدا خطر اسر پدا لگی زکوا بزید دیوها تطبیه گون اشیاو
اشیاء پی جندلی شی پازداد و سرا نو نور پا واجه من رسول پی جنو ده صحت پا واجه مرض پی جنو مرض پا واجه صحت پی جنو ده بڑا توب پا واجه زوانه پی جنو ده زوانه پا واجه ماشم توب پی جنو ده طول ازداد و سرا معلومی گی ازداد و سرا و بیجید دیها تتبین الاشیاء بیا زرا کم کما ځان طرف تا کمولو سره ورو ورو مطلب ورو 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 چې کوم نور را خطر سره دغه سورې خدمي او ولله جل غزاد دې جلاله کوم لیل لباسن پیدا کړی تاسو لپاره د شپې لباسن پټون کې پردا جامو پوشانی ول نو ما سباتنا او خو دې دل پیدا کړی آرام او وجال النهار در زولې می دې پیدا کړی می دا ورځ مشورن په خو دې دل لپاره د ګرځېدو را ګرځېدو لپاره الله غزاد دی چار سر ریا حلی گیر آبادون بشرم بین حده رحمتی تو پار رزیر مخی در رحمتون در بارانون و انزلنا من سمایی و روم از در بارن پاکی بو فهورن هر گندگی او فضا صفا کون که انسان لنا صفا کون که ما انتهورا دسمان باران چاو گرم باران خو خش شده خود باران سوال کون خو خش شده دا دروازی دا آغم پوری کا دغم پوری کا او من چې دل درال غوډه ګرمه په وجرال وال ته غوډه نه مړ کیدو او ته دل ته په بیا نه نوځنی خای سره پاره دا باران کومه ز حکمت د نزول د باران سره لینو هيا دې پاج تازه په بری سره بل د دمه ته هغه وچ خوره هغه وچ کله هغه وچ خار بل د تن هغه خاریا چمیتن مطلب هغه مړوي څمانو او چو دوڑی اسمان دخیه جینا اگر تازه کم بیلتا کنا و نسقیهو مما خلقنا او چکو دا غوبول را مما دا اغا سیدرنا چه ما پیدا کریا نامن چرپیانو دارین بیر انسانانا ولکس صرفناو بینهم کسیرا نمراد اناسی کسیرا نه بیر خلق مطلب داری چه طول خلق کسیر کل کل پارا بین چه مانا تا راجی طول مانا سرام راجی کنا و فضل مالا کسیر ممن خلقنا تبزیلال در چه مانا دی اللہ جمعین مانا مونو کڑی نو ولی د ټول انسانانو څخه چې کومه دغه وګزریه ده او که څوک چې نه خو که باز باز نه کې چې کومه ټویل به یو باز نه کې بچ کومه سندونه به یال تخباران ته ضرر نشته نوخه نو دا سندونه به کوم دینه پیدا کیږي او د الله دې پزمنه کې دا ټویل نو براو جنو دام د باران په وجه دې کنه ده او باران نه کې دوه چې کالو شو نو دا سیدا کویا نه ټول وځ نه شو ها نو دا خو چې کوم دې د اسمان ته بو په وجه باندې دې وجال نه من الماء کل شی حین ویلو یقینا اړه ولې اړه ولې دی په منځ کې دا دلایل دی په پاجو 15 ورځې واخلي انکار کې اکثر خلک کرما کرنا شکري ولو شي نو چې دا موږ واړو موږ بلې لګلې وې په هر کلی کې روان کې لگا څنګه چار کلی تامي باران لګلې دې په کار دا چې په هر کلی چې باران کې نو دا شهر کلی کې نشو نو دا چې پیغمبر لګلې وې خو الله وایي چې دا یو ځکه مالی ګلې بس ته وایي فلا تدل کافرینا اما منا کافرانو خبره وجاهدهم به جهادک به پدې جگمنو څه سره پدې نه منل سره د کافرانو خبره نه منل دا غټ جهاد دی کافر بده ته څو څو یې خو میمنه دا نه منل د کافر چې دا سره جهاد کبیر دی دا وجاهدهم به د مرشاد راځي دی عدم اطاعت الكفار د کافرانو نه منل چې کنا ابن جوزی وایي تفسیر مظهری وایي نو دا څه شو ها غد جهاد دے یا وجاہدهم جهاد کت د الله په کوم سره لوی جهاد به زمير براجوشه بنصر الله و معونته یا وجاہدهم جهاد کت د خلق سره به په درس قران باندې جهادن کبیر لوی جهاد زمير راجوشه قران ته دا قران چې ګم دینو بیانول سره دا لوی جهاد دی وجاہدهم به جهاد کت د قران په درسونو باندې لوی جهاد نوغا کوم چې حدیث غونډه خلک پیش کوي کنه وی لقد رجعنا من الجهاد الاصغر الى الجهاد الاكبر وی د لوی یعنی وړو کې جهاد نه لوی جهاد ته واپس شلو اگر کلا اصل له حدیث اصل نه لري بنیاد نه لري خو بیا هم چې دی کنه نو یو قسم قران کې اول د جهاد کبیر دی قران ته ویل ښا چاته ویل زکه چې دا کم ځان وجل کې یم د قران د پاره جهاد چې څوک کوي کنه کافرانو سره جنگ چې کوي نو څه لپاره خدای دې د قرآني نظام لپاره الهي کلمت الله لپاره ځان وجه کوي کنه اشو نه رات زکه به زمير راجو شو قران ته دا هم شو جهاد کبیر دا هم دی کنه او یو شي بیان د حق کول د ظالم بچا کو مخ کی دام ا بهترین جهاد دی
پوشو جهاد خود دیال لس قسمون او کنه نو جهاد کبیر درس قرآن ده او اللہ جل اللہ غزا جه مرج البحرینی چه پیوز بانی روان کردی دی دو دریابونا مرج اسی که روان اول تاوی خدا مختلط ای بی مرج من نار مرج چا تاوی گڑ ورد روان کردی دی دو دریابونا هازا از بون فراتون دا یو خو خوگی و بدی فراتون خالص چه تن دام ماتای و هازا مرحون دا بل چکم دی مرحونا ترویدی و جاجونا او دارنگی دا سخت چکم دی نصره پا مرحی که نخطون که بی کنه دی سخت ترخه او سخت تریخوالی دا وجه نچه سره اتسکینو بیر ترا غرزی که پا مرحی که نخلی دغت او جاجوی وجه علا بین او ما برزخن او گرزولی دا خوب منسکی برزخ یو پرده و حجرن محجورا او دارنگی منسکی ما مانیو یخی ده پرده یخی ده حجرن ممانات مانیو محجورن مانا سخت مضبوط و هو الذي الله غزا دي خلق من الماء بشرا پیدا کړی د دوګونه بشر فجعله غرزوغل پارا نسب ان سپ کې نسب وسيرا ادارنګ سرګنه او توي کتا سو توي څوې دا سر او مزه به د زوم او داشونه او کان رب غدي را ستارب دي قدرتونو خوندې و يا بدون داخل بندگی کوي غید الله نه دغه زونه جن فائدې رسې نظر او کان کافر دي کافر الله رب دې الله په خلاف باندې کوم کوي او بسرا وما ارسلنا كتمان الى غلم غزير ولكم كيرون كي تو يا ما سلكم سوال نکوم بلی تبلیغ دین باندې سمز دلیل را الا من شاء مگر دا غوړم چې چا خو خې چې ودی انشاء الله تعالی تلاره ادي د پاره چې زما ودی ایری ک چا دا خو خې چې الله تعالی تورز نو فلیا تبیونی جزاء مقدر دی نو زدار زما اومنی زما تابیداری دی کین نو الله جل شانو در بالا به ورشي و توکل زان اس پر پاغزاد بنی چا ژوند دی الله جل جلاله مون تاغه بنی من مر ناراضی پاکی بیان وا په صفات رو درپستا وکافا به بذنوب باری خبیر او کافی دی الله جل شانو په گناونه بنی غانو بنی خبر الله غزاد دی چې پیدا کړی اسمان نظم کدا حکم چې سړي شپه ورځو کې بیا ست وکړی اس باندې رحمان دی ربان زاد دی دا کار کړی دی فصل به خبیر تفوس کد الله جل شانو نه فصله سوال کوا غفتن کوا دی او الله نه دا شزات چه خبیر ده یا پا دا شوا که تپوز و سوال نکوا چه تب خبری یا فصل بهی تپوز وگا دا اللہ پا بارا که خبیر آغا چان چه خبر ده آغا چان تپوز کوا چه خبر ده دا اللہ نا خبر ده دا اللہ پا ذات و صفات و پویی که آغا علیم نا پختن او کا دا کالی کتاب شو یا جبریل شو کله چې ولې دوی تاسو سجده وکړئ مې ربان زاد ته دی وایي چې رحمان څه ته وایي ایا سجده وکړه څه ته پاره چې ته مونږ ته امر کوي نو زیاتی کې جو نفرت او تختان رحمان مطلب څه ده وایي د الله د وجود نه منکر نه دی اګارنګي چې کوم دی نه منکر نه دی چې دا رحمان د الله نوم دی خو دې نه منکر دی چې دا رحمان صفت خاصه د الله ده ذکر رحمانیت دی بل چا تام ثابتو رحمان الیمامه کله بچ دی اوس جدول الرحمان وای کوم رحمان ته سجده وکړه امامي رحمان ته کنا د اسمان او د زمکه رحمان تا دا شویل دوخه او زمون په شریعت کې رحمان زله رحمانه دا د الله صفته خاصه ده سجده به یو رحمان او مهربان ذات ته کېسره اته انا شولې ما ته امر ایا من سجده وکړه اگر چاته چې ته مون ته حکم کوي زیاتې کې دغه پر نفرت او تخت دریم کړه بیا دا وایي کړه د برکتونو مالک دی غزا چې جاله فی سماء بروجن پیدا کړی اسمانونو کې بروج غړل ستوري وجاله فی سراجن پیدا کړی په اسمان کې سراجن دی وی و قمرن منیر او د نړۍ هغه رڼا کون کې سپوږمۍ مقصد دا دی چې غټ غټ ستوري او د نړۍ نور سپوږمۍ الله پیدا کړی په انسانانو کې هم دا دی قسم خلق دی څو قسم خلق دی او چت کامل خلق اکمل خلق کامل خلق ناقص خلق د قرنګي اکمل او کامل او ناقص پاسمان کی ستوري دي دلته پسمه کې عالمان دي عالمان کې څوک تپتی شو دري تپتی کوم یو اکمل دی یو کامل دی یو ناقص دی نو دا شانت جن اسمان کې هم دا شانت دی وهو الذي الله غزا دي جل الليل پیدا کړی تاسو بار داش په ورځ خلیفہ دان یو بل پسې راتلونکي خلیفہ چار پاج را دی ان یذکر چا پنځو عبادت واهی ای را د عبادت او د شکر استلو کی د شپې او سړی نه عبادت پاج شنو د ورځې دی کوي او چې ورځې عبادت پاج د شپې دی کوي یا شپه لاړ شي ورځ راغو خېږي او ورځ لاړ شي شپه راغو خېږي نو شکر و عباد الرحمن دین رستو او صاف د مسلمانانو ذکر کوي د مؤمنانو صفاتونه تقریبا چکم جنو لس صفتون امام قرطبی رحمد را علیه ویده مسلمانان صفتون دلتا ذکر کردی در طول و نمخ که چکم جنو اول صفتی توازر ده و عباد الرحمانی بندگان ده میربان ذات اللذین آغا سات آخل دی هم شونه للا زیهونن
عزی پس مکا بانی هونن پا دیر آجزی سرا آیاد اللہ دا حکم منن کی هون هون مانتر هونن اه دیر آجزی سرا زی رفتار دا اگوی کیفیت دا رفتار تشی ده دا پیغمبر پا طریقه ده او مقصد دا رفتار دا پیغمبر پا طریقه ده کیفیت دا رفتار دا مانا چه پیغمبر علیه صلی اللہ علیه وسلم چه سنگه تلیره پا لار اگیم دا غسی زی نا دیر تیز آن نا دیر ورو او نا دیر ایغ نیغ او نا بیخی چکم نیرون کوگ درمیان وقت صرفی مشیق وقت زوز من صوتک اینان کرا لسواتی لسوت الحمیر یا تب و را تب داغی کیفیت مقصد در تلو لار کی گرز را گرزا در دین دخورا ولو در پارا در دنیا دل آلش در پارا چکم نیرون دوم را مقصودی مگانا سفر لرا گرز از مکل کی سر پارا اه فام شوفی بنا کی بها وکلو می رزقی نو دل تکی کئیو سڑی حلال رزق لٹی دام سیده خو مقصد اصلی بستا دین وی دعوت و تبلیغ بی اشاد دین بی او دا غد پارا گرز دنیا کی کنه یمشون ازی هونن و ازا خاطا و هم الجاهلونا او کلا چه دی سر مخامک شی جاهل او جاهل چه دی سر مخامک شی پا بد ردویلو سر نو قالو سلامن وای دیو د سلامتی خبری وای دیو د توحید و د سنت خبری وای د متارکه خبری سلام نمرات سی دیگلتا متارکه هی جاہیلات تاثر عزیزان نسمان سلام علیکم اللہ نبتغی الجاہیلین آقا مضمون دے قالو سلام سلام سمانا شوا تاثر عزیزان نسمان جاہیلی تا جاہیل سا چوزان سمی جاہیل سا چوزان سمی ناپیس سا چوزان سمی خزه در بانی دباب کهی پا کورچی دنه نا خزه نو تبا دی خزه سر زان سمهی چه دنگه با پسی آخزه او دز اغربه او دز اغربه نو خزه چکم دنه در درز و دباب کهی هم وزتی بارتا وزتی زان مسمه او سره ها کمک رو قوم دید سره وی دا غطان خلق وی دا خزه نیریگی دا غطان خلق دا چه نیریگی دا خزه نا خزه نیریگی خو زان نسمهی دا خزه سره نو خزه ده کمزور قوم کمسل قوم ده چه کچه قوم ده او صبح چه کچه قوم سر زان برابر ای نو ده سلام علیکم الله نبتغی الجاهلی نو قرآن سوه اتو سکه خزه سر زان سر مره الله نبتغی الجاهلی خزه بد سوه خدا والی نو بار تاشو نشراوه تلیه درست دبا بو کیوی هایسته تی روزا بلو رز بایسته جگم دینا غصه بختم شوی نو سلامن سلامتی دیوی یا مطلب داری چه اگر که شرکیات خوره تو با چگم دینا چه توحید خوره اگر بیراد خوره نو تو با سنت خوره نو سلامن سلامن امر بن معروف نه اگر منکر کهی دسی نتی ریگی واللزین اگر کسان دی داو چگم دینا بلا صفت دریم واللزین اگر کسان یبی تونه لیرا بیم سجده ما قیام آشپا تی رید اللہ در ازاد پارا سجده کون که ولاد چه پا سجده بانی پراتر یا چه چکم دین ولاد دی یا پا ولاد قیرت کهی یا پا سجده بانی چکم دین در اللہ تسبیحات وی تحجید شو واللزین اگر کسان دی اقولون ربنا وی چکم دین در دراهم کهی ای ربا وارواز من ازاد جهنم یکنان ازاد جهنم چه دینو کان غراما در دیر چکم دینو در تاوان شیره غراما تاوان او دارنگی اغا حلاکت چه دائم ده او دارنگی چکم دینو اغا شر چه لازم ده او ده غرام غریم ها کرزدار تاوی چکم مره پوری کنی نیولی او تد اغا نخلاصی دهی نشنو دیر رسوی اغا غریم کرزدار چه اغا ستر سره بلکل تره لازمی غراما مانا تاوان ده حلاکت ده او دائمی شر ده او درنگی حلاک دائم ده این نهایتنا دا جهنم چه ساعت دیر برد مستقرن و مقاما قرارگاه زیر پادی که دل او درنگی دو دری دوزه واللزین ها کسان ازان فوق کل چه خرچ که لامی سی بزیاتی نکی ولم یخترو آن بخلا و شمتیا کی اسراف دادی چه خلاف شرع استعمال بود بخل دادی چه کم دنو فوق اغا شرعی محل کم سرعی می استعمالی و کانا بین ازال کبا او دی داخل دیدی کمیز منسکی قوامن برابر چلیگی قوامن ایغ نیغ برابر چلیگی والذین داخلوا دی عباد الرحمن لا یدرون ما اللہ الا ناخرہ آواز نکی فریاد نکی اللہ سر بل مددگار تا آنو اینی اگر نفس را چر حرام کری اللہ پا مگر پا حق آزینا نکی چا جدا کرو گیا القدیب یوزی شیاسا من دخ پل دو گناہون سزا سرا خپل دو گناہ سزا سرا با مخامک شی یوزاف لولا عذاب یو پدوا بکڑیش دیر پار عذاب پورا زی قیامت همیشہ بے پری کس پکڑے اللہ من تاب مگر آگا چوچی توبا باسی دو شرک نا وامن ایمان روڑی توحید اومانی و عامل صالحان مطابق پیامبر عملو کی دو پیامبر سام دو سنت مطابق عملو کی اولائی قدر خلق یبدل اللہ سیئاتیم حسنات
بدل به کې الله جل شانو د دیو دا چې کوم دینو بد صفاتونه په خاصې صفاتونو سره د دیو دا بد عملونه په خاصې عملونو سره د دیو هغه بد زینو خزینو سره وکان الله غفور الرحیم الله بخون کې میرا بانه دی خ بد نوم په خ نوم به بدل کی مخې پاسې کووس په چې کوم دینو څه شي مچو بشي کړه مخې کافر اوس مسلمان شو او مخ کې چې کوم دینو ظالم او عادل شو دا سیئات او حسنات دي کنه یا دا مطلب چې د دوی کم چې غلط عملونه پرې رجستر کی وو هغه به الله درې کې داغه په ځای بچو حسنات نه کومار بلې کړی شي یا سیئات دې په کوم بد ځای نه لیکلو لکه جهنم هغه به الله بدل کی په جنت سره وکان الله غفور رحیم ومن تاب چې توبه وشته د ګناه کبیرانه عمل صالح وکړ په نور اعمال کې مطابق د شریعت جون چرته فإنه يتوب یقینا دې را توبه به قبول وي ولی د الله درزاد پر دې توبه استلی را او دې رجوع کوي الله ته رجوع کول سره متابن مانا دا شو دشی توبه دی استلی دا چه غازی مشان دی اللہ جل شانو تا دا توبه خواه دا آزده چه دین اللہ وی مطابن یو قسم توبه دی سری استلی دا زما پنیز دیر دی اخلاس و دانگی دا خشور ندک توبه مغب اللہ قبلی کنه قبلی مطابن کی تنین دا پر تعظیم دی وی عزیم شان توبه دی و استلی من کاند هجرتو الاللہ و رسولی فهجرتو الاللہ و رسولی دا آغا قبلی ندی دا والذین کسان جلا شدون زورا حاضر نور کیا غلط مجلس رتا والذین کسان جلا شدون زورا احنا حاضری کی چرندن ٹی وی وشار تا الذین کسان جلا شدون زورا شرکی مجالس تن حاضری کی چدا تا گنج باغ سے شیگان چرندن ہورس تے شیگان غم حرام دے کدی بانی چرندن جو افزان شرمئی والذین کسان جلا شدون زورا احنا حاضری کی چرندن اغا میلے نصارا او تا چاغتا کرسمس وئی لا شدون زورا وینشی والذین کسان دلا شدون زورا او جو شهیدین کوي په دروغ باندې گواہی د دروغم نه کوي دروغ خبرم نه کوي گواہی د دروغم نه کوي غلط مجلس ته حاضرام نه ورکه غلط کارونه ته نه حاضرېږي مسلمان صفات ده دغه و ایزامرو کله چې تیر شي په دغه شنته بهوده خبرو باندې لغوه شرکیات لغوه بدعات لغوه منافقت خبرې جو باندې چې کله تیریږي مرو کرامن مرو کرامن او جو تیریږي تیریږي څنګه تیریږي نو خپل چې کوم دینو اني ځان ساتون کې د دې شر نه یا د ګنا نه یا علما امر جنان هو د بردبارې سره د دې بد نه ځان ساتون کې تیریږي امام جنه او کرام دانه دي چې څوک بس کوي نه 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 ورزا ورته نصیحت کوا او پس د نصیحت نه چې تیر شوی نو د الله په بد کرام شي کرام څه معنا ده اے کرام عزتمن تیری که عزتمن ده مسلمان عزت داری چه عمر بن مارنه یا المنکر که یا اللہ چکنه تیری که رغم عجیسنا والذین ها کسان دی ازازو کی رو بیایات ربیهم کلا چه پنور پیش یهوتا دالله پایتون سرا لم یخیر رو علیها نپری وزی پاغا بانی سم من کانه و اومیانون لاند سمانا لکه دیو زانونا یعنی غوگونا نکانه ادارنگی پستر گو نلاندیگی او باشی داغین عبرت اخلی د الله په اتو باندې تشریح او تکوینی وی جو عبرت حاصل ای ها کسان دی وی ربنا ای ربا هب لنا بخنو کوم ته من ازواجنا رو بخمون ته من ازواجنا زمون د بیبیانو نه و زوریا جنا زمون د ما شمانو نه څه شی رو بخا قرتا اعین دی اخوال د سترګو الله په غزمون د خزی نه کمال کی یا الله په غزمون زمون نه کمال کی کله چې د سړی زوی نه کمالو یا خزی نه کمالو نو سترګي په یخیږي نه یخیږي ها په دې دوه سره بس تاسو ته خوشاليږي استاد زوی دې زما سیبا او ناسي درس قران کې نو استاد څه بچي نه ها زړه به خوشالي خزه په منځه ولاړ د شپې را پازي او تهجد کوي تلاوت کوي نو تبذر خو استاد زړه به خوشالي سترګي به یخي شي قرۃ عیون سترګي کله یخيږي چې زړه خوشالي ولی سترګي په دې یخي زړه به خوشالي باندې په پیره کتابونه لیکلې دي چې جنه کله چې چاله ورکې نو تبڅ کې د جنې نه به تپوس کې نو تپوس به کې چې پلانې الګ لزور کوم ستاد دا خوخ دی تپوس شریعت کې دا حق دی د جنې کنه مطالبه به سره خامو خو د جنې نه کوي تپوس به کوي ال بکر تو سامر حدیث کې راځي نو باکرا پیغله جنې د کور اغه نه به مشوره غواړي چې لوري بچې پلانې الګ لزور کوم ستاد سن خوخه ده هغه به اوس پجړا شي څه شي پجړا شي یا باشه له پاتې شي نو که پجړا شو نو جړاوي دوه قسمه دی یو د غم جړا دی یو د خوشاله جړا نو که د غم جړای خو خو نه ده دا جنې نو می ول کوا او که چې ته د خوشاله جړا وا
نو بیا نو مونږ ته به څه پته ولګي چې دا د غم جوړا ده که د خوشحالۍ ده. نو دغه اوښکو ته به یې وګوره که دا اوښکې یخې وي دا اوښکې څه وي یخې وي که نه نو پوه شه چې دا رامنې د خوشحالۍ نه ژاړي او که چېرته ګرمي وي نو په زړه کې اور بل شوی دی اور او د غم د وجه نه سخت اور حرارت دی نو بیا مه ورکوه که نه یا نو ځکه سترګې کله یخې وي چې د سړی زړه خوشحاله شي نو سترګې یخې کړه زمونږ وجعلنا للمتقین اماما یا الله وګرځوه موږ لرا للمتقین اماما د متقیانو د پاره د پرهیزګارو خلکو د پاره اماما یا الله په قدس عمل موږ نه صادر کا چې دغه عمل پسې چې نن خلک اقتدا وکړي بلا چونو چرا بلا تپوسه نو تقلید ثابت شو دی نه وجعلنا للمتقین نو د چې امام شنو دا نور بستا اقتدا وکړي کنه وکړي نو فی ما یقول و یفعلو نو معتقد الحقیت فیه نو اعتقاد حقیت ال راځي چې سره او تقوادار وي کنه پرهیزګار وي کنه نو وجعلنا وګرځوا زمنګ پاره امامان څوک هغه متقین او پرهیزګار دا معنا صحیح ده وجعلنا للمتقین اماما دا معنا هم صحیح ده چې الله منګه د متقین امام وګرځي مقصد څه معنا شو زمنګ نه داسې عمل او قول صادر کی چې نور خلق چې څنګه نو پاغه پسې بیا رواني یو دا افتخار غني الله پاک دا غشي پد مونږ لای کی ولای کای زون او غرفه دا خلک یو زونه جزا بور کړی دوی تل غرفه دا بنگلی د جنت په سبب د صبر دجو وای لقونا فیها ا پیش کوله بشي دوی تا فیها په جنت کې تحیتا و سلاما پیشکش او سلامتیا تحیه د خدای طرف نه سلام د ملایکو طرف نه تحیه مبارکی د بچی سلام نه شي جنو سلام شو تحیتا معنا څه دی اغا مبارکی رب باچهی جو تبا ملاوشی و سلامنا سلامتی اللہ اکبر یا تحییتا سلام شد رستو چون سلام مبارکی شنو همیشه بای پده که حسنت مستقر و مقاما دیکھ کلی دی دا جنت مستقرن قرارگاه کی پادگی دوزای که دانی ولی دوزای که قلو آیا ما یا باو بیکم ربی ما یا باو بیکم باک چبا اللہ پاک ان استاسو عذاب الله تصغران نه دي خو لولا دعاؤكم کچه تنوي استاسو ایمان مقصد سره ک تاسو مؤمنان نشلئ الله و تاسو له سزا درکی او سزا در کول الله تعالی تدیر آسان دي یو معنا دویما معنا قل و ما یا بابکم څه پروا لري الله جل شانو په تاسو باندې لولا دعاؤكم لولا دعاؤكم کنوی را بلل دا اللہ پاک تاسول را جنت تا او دانگی ایمان تا مقصد صرف زرا بلن تاسول را چکم دن ایمان تا راشی او یا مانا دا دا قل وایا ما یا بایس پروانا لی اللہ پاک لولا دعا اکم کچتا نوی استاسو غفتن دا بلچانا چه مانا شوا ما یا با بکم لولا دعا اکم نو عذاب اللہ پاک تاسول را زکدر کئی چه تاسو دا غیر اللہ عبادت کوئی و بندگی کوئی مانا بیا دا جوړي دعا کوم تاسو چې غا غیر الله ته بندګي د غیر الله کول دا سبب دی چې تاسو الله عذاب درکئ فکل کذبتم یا کنن تاسو تکذیب کړی دی د الله کتاب دروغجن کړی دی پسو که زه دې چې کوم لزامن شی به د عذاب تاسو پرې نه خدای لازم شوه عذاب به دایم لازمی